دا مقابله وینا چیلنج مال را کړی دی ایمان با پمار وړي نو ایبا مال چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لپاره زول ورغه نبی علیہ السلام را گزار وی وشو غوی خپمه وخو نبی علیہ السلام وی صحیح بیا را گزار کوي وشو وینا دملاډو کې مینه دی لګي ها چې بیا را گزار کو پسینه والا لاس کې خود وی خپا خودی نه د خوېدلې وینا وی دملاډو کې دی ولګي وی آو وی سوای وی زما دی د الله په ذات قسمی چې دا زور د نبوت زور دی او زما پتا باندې ایمان ما ته پیغمبر منلې دا زور د نبوت زور دمرا الله طاقت ورکړي الله ډیر طاقت ورکړي بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنها فرمایي ما دیوی چې بی بی عائشہ هغه منډو ما بیاو منډم کړلا نو چې منډم کړن زده نبی علیہ الصلوۃ والسلام د منډه کې مخ کې بیا په بل موقوي بیا منډو ما وی آو چې منډم کړل نو زده نبی علیہ السلام زمانه مخ شو اتوی عائشی تلک بی تلک عدل پا بدل یو پیر تاو گٹل یو پیر ماو گٹل بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما سر بای منڈو ددوارو جہان سردار او د قرآن استاد علی رضی اللہ تعالی عنہوی پدرستخوان ناسو کجوری بھوڑی صحابو با کجوری خوڑلی اڑو کی بای زما مخیطا جمع کول ٹول نبی علیہ السلام را تاخیر کی ہوئی علی رضی اللہ تعالی عنہ پیدا کجوری جو ٹولی تاو خوڑلی زکا اڑو کی ستا مخیطا پراتی دی موتی ند اللہ حبیب دیم خوڑلی دی خودی سرد اڑو کو خوڑلی دی اما بی اڑو کو خوڑلی دی سرد اڑو کو خوڑلی دی زکا مخیطا اڑو کی نشتا امام الانبیاء ورا سروی ناس من سر بے خل خبری کولی من لبای وخرا کو در طولی دنیا استاد بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ایما نبی علیہ السلام نتا پوسکے لگ طائف تلانش لگ دا طائف آغوادی وینی لگ مسجد عداس وینی رضی اللہ تعالی عنہ لگ پاگی گنو تیرش لگ آغا حالات وینی لگ دا امام الانبیاء پس نظر زان تیاد کر بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمی ویما دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نتپوس اللہ حبیبہ تاب دی دا احد نا سخت ورز راغلی دا احد نا دربان دی سخت ورز راغلی ماتا نبی علیہ السلام فرمائی او بی بی عائشہ دا طائف ورز دا احد نا سخت چی کلا ما سردارانو سر خبری وکڑلی ما تا یو سردار وی زتا دخپلو خبرو جوگا نگنا چکا ما سر خبری زتا دخپلو خبرو جوگا نگنا او نوجوانانو تاوی ولی دی بی بی عائشی چی پا مای شورو وکڑلا زی وشتلم پکر نو ما نور تاب نلرو نزکی ناستم ادری دی نور نشو بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ تاب من نلرونو کینا السلام چی کینا السلام نو دا علکان را پسرال او دیسی دلا سنو نونی وما او زان تا دیسی ودر ولما نورو تاوی چی ولی پناس تایشتی سینو شم نزان تا دیسی ادر زیسی ادر ولما نخی اگرز ولما زیوشتن شیز دیر بیتاب زکین استما ماوی یا اللہ زما دا بی کسی او دا دی دا زور دی دا زور مو زما دا بی کسی نو دا دی سردارانو پی ترس راگی نخپل غلام تیوی عداس تا دا نصرانی ہو یہ ورش کچوری ولوز انگور ولوز چیو ترس رابان انگوری را لولا عداس دا دی غلام دی سرداران میرے السلام مائی انگور روڑا سی او جماعت وہ یوم البیدی گلی کی نشتہ
اویا چې تعارف سره کو عباس پوښ چې دا نبی زمان دی نو عباس رضی الله تعالی عنه فاقزي ما پدې ایمان راوړل تر رسول ګورو لراولې کو فاقزي ایمان راوړل چې نبی اخر الزمان ولي فاقزي باندې وسی جمعه جوړ شوی دی مسجد عباس ورته وی رضی الله تعالی عنه مونږ ورلو هغه جمعه کې بیا ما 2 رکعات مونږ وکړو طائف کې دی دا جمعه هغه ځای جوړ شوی دی سړی غوادي ویني چې دا وادي ایدل ته امام الانبیاء باندې تر اسراغ غلام راغی نبی علیہ السلام اسلام تمام لګ برابر څومره فریادین مې ولي چې بارم ما ته وی د الله حبیب ملک الجبال دغونو فرشتہ چې و مې کتل ملک الجبال ما ته وی د الله حبیب حکم چې دا دواړه غرونه په راځي غرون حکم کوا د غرونو اختیار ما سره بی بی عائشہ دا ډیر سخت ورځ چې ځان ته به درول مو وی ما ورته وی نبی علیہ السلام هغه ټیم کې وی نا د دوی په اولاد کې به یو خدای منون کی پیدا دوی په اولاد کې به یو خدای منون کی پیدا اے د طائف خلکو لګرا ټول شو لک سوچ کوي پدیز مکه د امام الانبیاء سره کم حشر تاسو مشرانو د امام الانبیاء سره کوم رویه کړی و تاسو ته دعا کړی و چې الله بد دی په اولاد کې د یو خدای منون کې پیدا کړي د طائف خلقو ویښ شي د طائف خلقو امام الانبیاء پیجو د دوالو جهانو سردارو پیجو انما بعثت معلما زدول دنیا دبار استاذ را لے گلے شویم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زد طول دنیا استاذ نبی علیہ السلام فرمائی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کور تراغ ما اوبس کئی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی انا حائز پا حالت دحیث کیوں موبمس کئی نبی علیہ السلام راتوئی بی بی عائشہ مالتی اوبراؤنا چه ما راوڑلی مالتوئی بی بی عائشہ تا پکم زی خلی پا اقا زی خلی خود لو بی وسکر ستاسو دا قرآن بسی استاذ دا ٹیچر دے و انما بعثت معلما استاذ دو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اڈو کے میں خوڑو دا وخا پیوا پخل میں خوڑو جسی پخل میں تی نیماؤ پا حالت دا حیث کیوں نبی علیہ السلام راتوئی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت روڑا ما اخکا اڈ کے روڑو او نبی علیہ السلام با اغزی خلقی خود جی پکم زی پک اڈ باقی ستعلیمی ممترا کو سخون رکھلنا یو عمد منت سخون رکھلنا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی وی کورو نبی سلام شور چوئی قتل ماتوی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار یو حبشی زناننا اگر رقص شادی و معشومان راٹول شوی رشینا وی زرالم دا نبی علیہ السلام پکم سر کی خودی پتیز بی سر پوگم سوال پیدا کی پتیزی مولوی سر یخو بی بی عائشہ تد نبی علیہ السلام نڈیر خولے تد نبی علیہ السلام نڈیر غیرتی تد نبی علیہ السلام نڈیر دا اوچت خاندان وی پتیزی مولا سر یخو بی بی عائشہ فرمائی دا مومنان امور رضی اللہ تعالی عنہ پتیزی میں سر یخو دیسی میں تماشا کولا نبی علیہ السلام رات فرمائی عائشہ بیتی عائشہ مڑشوان بس سینا ماوینا بیارتوی اما عائشہ بیتی مڑشوان بس کا کرا ماوینا بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ استاذ دا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اس خودی ہوئی دلو مت تماشا نہ کولا
ما تماشا غرض نو ما سکول چې تماشې می کولې خدا زمي زګ نه لر کولا مې زګور چې امام الانبیاء زمان ناز برداشت کیو پدیړه کې زما صبر به مقام مخفل حیثیت کتو د امام الانبیاء زما مقام به صبر پدز صبر کرانه مچې ما توي سیدا چې ته ګورې جو ګورا بس ودره ما وی ٹھیک دې کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راخانه چاگی زنانا غولید نو منڈ کڑی وی عمر راگی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ سم جلالی شان ورکڑے دا سپی مدرسی طالب تیا کڑے دا پا مسجد نبوی کی دا امام الانبیاء نا سبق وے زنانا منڈ کڑی وی عمر راگی رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام پا خنداش بی بی عائشی توائی رضی اللہ تعالی عنہ بیتدا زنانینی و شیطانان دا آلکان اینی ماشومان چی منڈی وائی وی زور سر شیطانانو می نماغ دی منڈی وی عمر راگی رضی اللہ پا منڈو وی عمر را روان دے لار خالی کوئی لار خالی مدرسہ دی سی شاگردان پیدا کی مدرسہ دیسی شاگردان پیدا کی شیطان لاری پریدی وی عمر رضی اللہ تعالی مدرسہ دا اللہ ولی پیدا کی مدرسہ دا اللہ ولی پیدا کی اللہ ولی مدرسہ دیسی اشخاص پیدا کی مدرسی سے علماء تیار کرل کنا چی دا حکمران مخیط دا حکمران خلاف پتوچ ورکڑی دا اگی مولا ورکڑی چی مدرسی تیار مولا جیون رحمت اللہ علیہ پا منبر کے ناس جمعی ورز تقریر چی ناس پا منبرو نو دا وح حکمران راگلے دے پا سب کے ناس او در ایخم و جامی اگوستی دیو ناس دے پا سب کس پاسے دو مولا جیون رحمت اللہ علیہ توئی وی در ایخم و استعمال سنگ دے فتوہ او علتا لوح حکمران ناس پسب کے در ایخم و جامی اگوستی مدرسہ دیسی زڑی تیاری چی دا دین مسئلہ رالالا انشاءاللہ نبا دا سر پرواتو دہی سی پروابتو انشاءاللہ او دا دین مسئلہ بمانی انشاءاللہ او با مگو رہے او با کہرہ باندے امتحان انشاءاللہ پدناوی معاملہ دینو دین معاملہ کا علماء صف اول کی اونمون ومخرى لها تکوائے تاثر انشاءاللہ او بینو کلک بینو کلک دنی پا مسئلہ کے او دخل نبوت پا مسئلہ پا صف اول کی اونمون انشاءاللہ چی مخیطہ دی عالم نو مود ریگا صدا ختم نبوت جنگ کا مخیطہ در نو مولا استاد دالا پا ذات قصدی چی مود ریگا او که مخی که ولاړ و شاته می ودرېږي او که شاته می ودرېږي نو مخالف می ودرېږي او که مخالف می ودرېږي نو په حوض کوثر به د امام الانبیاء مخې ته میلاویږي انشاءالله هلته به دې ورته ښیم انشاءالله چې ما د ختم نبوت جنګ لړاوی دی زما مخالف ولا تعلیم پشا ودریگا دا مٹی والا مضبوطی کا دے پا محاس والار دے دے امام الانبیاء کڑی مضبوطی دے امام الانبیاء سنت حفاظت کئی دا پکڑے بسرون رکھو جیو دے پکڑو حفاظت مولا جیوان توئی وی دریخم و استعمال سے داری منبر ناکوش کورتا بیورتوی تا سکے بس تاثر میں لگ سوال جواب خلق و عبدون باتنی غدر چاگا خلق و تبی آوالا داد امانت ندی دا حوالا بیولی امانت دی مسئلی تفوز شو زمان ام مسئلہ بیانولی او سب مدد جدی لکھتے پانسی باس تیاری امانتون خلق و آوالا او دمان زن پس پر زمان پانسی اعلابی مولا جیوان پانسی کی کلیتا بی بی وقا ٹھیک دا مسئلہ مولا جیوان را بیا پمسا پر برکی کس کیا ہو دے ویدے خم و استعمال سی
اور دوی کوم استعمال ول ناجایز دي او څوک چې ورته جایز وي او بیا استعمالي د اسلام د دایرې نه خارج او د دا وخت قرآن خلاف فتوا دا د مدرسې مولا ورکړي الله ګوله جوړه څنګه موږ وکړو حکمران لال ډاری کې حکم وکوي سړی گرفتار کې او بیا پانسی زر تر بس ټیم پکې دا اق حکمران زیبه د مولا جیون نسب زوی پمنډا د مولا جیون خو مولا جیون توي سکے وی حضرت پلار مستا د گرفتاري حکم اور او بیا د پانسی بس ما استاد ما صرف پیغام راځو مولا جیون ورتوي زمانه پانس زمانه گرفتاري او وی زمان یو عدالت شته زول دا یوازې ساده خپل عدالت زوان دا یوازې ستاسو عدالت نه دی زمونږ یو عدالت شته ان شاء الله باندې کې به یو ورځ تپوس کو ما ته خپل ګناه خې تپوس پکو دې علماء ګناه براته خې خان چې دا جلسې لتلله او اون رسیدل دې ګناه براته خې دا د مسجد بنیاد کې حضور چې ملار کې پاتې شو دې براته خې یو عدالت شته یو ورځ په تپوس کوم په دې عدالت زمام عدالت شته زم د چا بندای ما زم د چا د دین د پاره ګرځم زم د چا د پاره ګرځم یو عدالت شته تپوس پکو مولا جیون ویراو هغه مصلا زماغه وصله راوړل حیران سو جو د شکای راوړیو تو په وراوړي